أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. سورة بروج مخی آیتونو کی شواہد پیش کرو، تذکرہ اکڑا دا اصحاب الخدود چاغی تباشو دنیاوی تباہیم و دا آخرت ہم تخویف پا واقع دا اصحاب الاخدود باندے مسلمانانو سره چې څه کول آخو دنیاوی خبر وا وشوا خلاص شوا، لیکن د دې سره چې څه کیږي نو هغه بیا د ختمېدو نه دي. چا چې مؤمنان تنگ کړلی دی بدنام کړلی دی ته مصیبتونه رسولی نو د هغې دپاره جهنم دی، سوځون کې اور دی. نو بل طرف ته بشارت پیش کړي چې ایمان یې راوړلی او عمل صالح یې کړلی نو د دې دپاره جنت دی او دا لویه کامیابي ده. دې ځای نه بیا زجر ورکوي، مسله د توحید به پیش کړي، بیا واقعہ د فرعونیانو د سمودیانو پیش کړي، تخویب ورکوي په واقع د هغې باندې، آخر کې صداقت د قرآن کریم. ان بطش ربک لشدید، یقینا رانیول ستا د رب ډېر سخت دی. انه هو یبدئ ویعید، یقینا الله آغا اول پیدائش کئی بے دوبارم کئی. اولنے پیدائش اللہ کر لے و کئیے سے پیدا کر لی اہو سب پیدا کئی. دا کارونا دا اللہ دی یو وقت بیا رازی بیا به راپورته کوي، څومره چې مړه دي دا به بیا راپورته کوي، قیامت پورې چې څومره راځي دا به مړه کېږي نو بیا به راپورته کوي، اعاده به کوي، بیا به دغه شانته انسان تی جوړ شي او راپابسي. یره ورکوي په دې باندې چې مخالفت مکوئی، اللہ قادر دے مومنان د تنگولو خبر وا فتنه کې دا چولو خبر وا نال دوی داغي د پاره عذاب دے. نو دا عذاب بسنګ ورکول کیږي، اول الله وې زبراونی سم زمارانی ول دنیا کې دا ډېر سخت دی کلک دی، زین چرته بزې تلیشه مخکې واقعات ګڼ ذکر کړلی. او تذکرے بار بار کړلی. الله وی کزده دقزه کې راونی سم ولو نشاء لطمسنا على اعینهم
فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون. کمنګه غوښته نو د دې په سترګو باندې اړونواله براوسته و، سترګې ولا منګ وران کړوي. طمسنا اعینهم، سترګې ولا منګ وران کړوي. نو بیا به دي چې لار د مخکې کېدنو لار بلې دی نه شوه. ولو نشاء لمسخنا على مکانتهم، او که چېرې موږ غوښتی دي نه به یو تخته جوړه کړو نو فلا یستطیعون مضیا ولا یرجعون، نو بیا به نه مخکې تلی شو نه به وروستو. یو تخته ده نو تخته خو تلی نشي، خپې دي کله چې خپه تخته شي یوه ګرګه شي نو بیا کله هغې باندې خو بیا تلی نه کېږي. چې دواړه شي، چې یو شي نو څه ګزاره ورسره کېږي. یو خو خوځي که نه، دا بله سړی لوړې مخکې کوي او زور پې کوي، دا بله بیا مخکې کوي. لیکن چې دواړه دغسې نیغې شي بیا نه کېږي. ان بطش ربک لشدید، یقینا ستا د رب رانیول ډېر سخت دي. څوک چې رانیول دي نو بیا د هغې د خلاصېدو لوری نه و. فرعون ته ګوره، نمرود ته ګوره، شداد ته ګوره، قارون ته ګوره، څومره حالات تیر شي دي. خلک وایي الله غفور الرحیم دی، او نو دې دوکه کې غورځېدل نه دي پکار، بلکې د الله رانیول ډېر سخت دي. یا چا ویلي نہ جا اس کے تحمل پہ کہ ہے بے ڈب گرفت اس کی. دا اللہ پا صبر بانے، پا حلم باندے، برداشت بانے، یہ بھائی مزہ. دا اللہ تحمل صبر دے زیادت ہے، چاہتا سوئی نا، لیکن چکل راؤنی سی نو بیاد اخلاصی دو لورے دے چانئی. انہو ہوا یبدئ و یعید، یقینا غا اللہ والپیدائش کئی نو بیا بے دوبارم کئی، بیا بے دوبار را پورتا کئی. وہو الغفور الودود، آغا اللہ بخون کے دے، مینا محبت کون کے دے. آغا اللہ بخون کے دے، سمرا گناہونا شوی دی نو معاف کئیے. سمرا گناہونا دے سڑینا شوی دی ننے توبہ ویستا نو ٹول اللہ معاف کئی. واڑا گناہونا دی کہ غٹ گناہونا دی. مخی ویلی وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ، سوک دے چی آغا ٹول گناہونا معاف کی ما سوا دا اللہ نا، سوک شتے نا. آغا یو اللہ دے چی ٹول گناہونا معاف کئی. آغا اللہ بخون کے دے، غفور دے، غفار دے. اللہ ستار دے، پردہ چون کے دے. نور پسی وی الودود، مینا محبت کے ان کے ام دے. انسان سر ایڈے رسیات مینا دا او مینا بولی نئی. دا ټول سیزونا اللہ پیدا کرلی. دنیا کی منگا گورو یو سڑی آئیو شے جوڑ کی نو داغی سرے مینا محبتی، بل یو سرے راشی لتا اور کی ماتی کی آپ زیر آپاس کی جنگ و سر جوڑ کیا، لیکن ما سمرا محنتو کو سمرا خکولے شے میں جوڑ کڑے دا چل میں کڑے واچل میں کڑے سمرا پر ایمہ امازان کڑا ولے او سمرا پر ایمہ زما وقت میں پہ لگا ولے آغا تا دغه سی په لته باندې امرا اوران کا سړی خپه کیږي. مخلوق بارکی اللہ رب العزت دے انسانانو بارکی مخلوق بارکی اللہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الخلق عیال اللہ، دا مخلوق چاہے دا اللہ دا سیدہ لکا عیال کوڑما دا. نو دا اللہ پر نسبانے غورا آغا سڑے دے چی دا اللہ دا مخلوق سرخا کئی خیگڑا کئی خسلوک کئی اللہ کا سڑے خوخی. نو اول غفور اللہ دے بخون کے الودود دے مینا محبت کو ان کے دے. ذل عرش عرش والدے، بادشاہی والدے، عرش والدے، طاقت والدے، اختیارات والدے، بل سو نشتی ناسی
د چا اختیارات چې نه بلګي د چا به یو سه د چا بل سه نه د الله اختیارات یې دومره زیات دي چې د ټول اختیارات ختم د الله د اختیارات مقابله کی د الله د بادشاہي مقابله کی هغه الله بادشاہ دی هغه عرش والا دی هغه تخت والا دی هغه کرسی والا دی هغه اختیار والا دی قدرت والا الله دی ذو العرش عرش والا دی نو بادشاہي والا الله دی د چانه دنیاوی ظاهری بادشاہي اخلي او چاله ورکي مخکې تیر شیو اللهم مالک الملک تؤتي الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء بادشاہي چاله ورکي او د چانه اخلي وتعز من تشاء وتذل من تشاء چاله چې غواړي نو عزت ورکي او چاله چې غواړي نو ذلت ورکي چاله عزت نه چاله ذلت بیدک الخیر ستا پلاس کې ټول خیر دی خیر والا الله دے خیر و شر اللہ پلاس کی دی بل چالاس کی رشتی ظاہر کے دانو بعض خلق سی چل بہو کی ظاہری دا سگوتی متی ہوئی سی چلو کی چاہتا وہ تکلیف ہو رسی او حاصل آگا دی چاہے کہ دا اسباب پا کی استعمال نہ کی بے اسباب ہو یو سڑے بداسی آگا با دا دیر مال خاونی دا دیرو جیدادونو مالک بئی لیکن پدے کے لار بشی نو ذلیل بشی او عزت والا خواہ اللہ دے آغا اللہ عزت والا دے آغا اللہ بادشاہی والا دے المجید بزرگی والا اللہ دے ذو العرش المجید آغا عرش والا دے بزرگی والا دے فعال لما یرید کون کے دے سچی غواری ناغ کئی اختیارات دمردی طاقت دمردے چی یوشی تا وی کن نو دا کن مائے لاو زما استاپ وینا کے وقت با لگی نا اللہ رب العزت بداوی کار کولو کے وقت نہ لگی بیا اللہ وی کن فیکن شوی کار فعال لما یرید دلدگی داوی فعال لما یرید کون کے دے سچی غواری آلدگی بلزگی داوی کن فیکون چی اوشی تا ہوئی چی اوشا ناغوشی اس کسان روانو دا مرخانی ونی ولیدا دا مرخانی دا ونی آغا ازغی آغا خکولی آغا خم مینی مزیدان آیو تن پکیوی دنے اگر دا چی اللہ پیدا کول او دا چی اللہ تیرہ کول او دا چی بیاسوان کول او دا چی ریک مال کول نا پر بھائی ودا اللہ دیر وقت لگے درائی اپل ودے بھائی میں دا اللہ سے وقت لگے دو اللہ وطوے چی تیرہ جو تیرہ دا سے تیرہ کر لیا سوان کر لیا ریک مال کر لیا سشیری خواہ اللہ دیشتی تم تو ضرورت نشتے بھائی بھائی چی دا یو دا مرخانه ونه دا پدې باندې چې سړی ولګي خلق په ولګي کوي جوړي نو پدې باندې بورسي لګي ښه سړی خلق جوړي نو پای باندې وختونه لګي ادا د سړی نم ډېر اتمه 13 ده اسم خپل مین ده فعل لما يريد کون کې سچ غواړي د سچ اراده کوي نو د الله د اراده نوم وي وجود ده حل آتاگا حدیث الجنود آیا راغل لیتا تا خبر دا لخ کرو مخی سے لخ کری تیری شیلی سا گمن پکیو تکبر پکیو فخر پکیو آئی پتہ تشتے سوگو فرعون و سمود فرعونیانو سمودیان دین آلہ و نورم پکی لیرتی تل لگے دو مثال پر طور بائیں پیش کی حل آتاگا حدیث الجنود آیا راغل لیتا تا خبر دا لخ کرو دا فرعون و دا سمودیانو بل الذین کفروا فی تکذیب بلکہ آکسان چی کفر کرنے دی پا تکذیب کی دی پا نمنلو کی دی پا انکار کی دی دا اللہ خبر نمانی انکار کئی قرآن نمانی دا اللہ وحدانیت نمانی دا اللہ پیغمبر نمانی دا اللہ کتاب نمانی
څوک دا کافر دا فرعونیان چیو فرعون لیکیا دے نزان تو یانا ربکم العالی کل وی ما علمتو من الہ غیری ما تغستاز دا پارا بل سوک الہ نہ دے معلوم ما علمتو لکم من الہ غیری بل ما تا الہ نہ دے معلوم بل رب راتا نہ دے معلوم زمانہ سوا ذربی موئی حال دا فرعون پا بارکی اللہ وی واستيقنتها وجہدو بها واستيقنتها دو انکار کرو او یقینم کرو نو ظاہر کے انکارو کو پس زڑ کے یقین داو چاہو اللہ شتے دا انکاری چکاو نو ولی کاو ظلم و علوات دا ظلم دا وجنا دا تکبر دا وجنا اس خبر زڑ کی منی لیکن خلق دوستان پدے کہ دت داخکاری چی زوز داویم چی او اللہ شتے اللہ یو دے اللہ کون کے دے اللہ رب دے اللہ الہ دے خالق دے مالک دے پدے میں زمان بیزتی کی گئی پدے کہ سب بیزتی دا کم اختیارات چستا دے آغازان لہو آیا زد دے مصر بادشاہم زد داسم و داسم دا ہوا ہے خیر لیکن دا ہمو ہے جز الہم دا سی ہمو ہے جز ربم یہ دا کسی بھی ہوکا اماتہ ندے مالو موسیٰ علیہ السلام چولہ دعوت ورکو نال تکی حامان تو یا حامان ابن لی سرحا اے حامان زمان پارا یو بنگل جوڑا کا یو چوت زی جوڑ کا زب آغی بانے اخیجم او اللہ اوینم اللہ طرف تو اخیجم ہوئی دیکھ یاد ہے خلق دو کا کئی دا خبر چکے انو ولی کئی دا خلق دو کا کولو دا پارا یہ برسو الہ چتو نہ منی زمانہ چتوانا اڑی بل الذین کفروا فی تکذیب بلکہ دا کسان کسان چی کفر کرنے دی پر تکذیب کی دی واللہ من ورائہم محیط واللہ راگرون کے دے خلق رہا ہر طرف نہ راگرون کے اللہ دے واللہ من ورائہم محیط اللہ راگرون کے دے خلق لرا اللہ دے گیر چاپیرنا دا ہر طرف نہ پورا پورا راگرون کے محیط تے یہاں تک کون کے دے اللہ زین چرت بزے مکی صورت کی ویڈیو سورت رحمان کی الدوی ان استطاعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان او کتا سو واڑے چ اودی وزئی نو زئی اجازت دیتا اوزا زمان ملک نوزے زمان بادشاہت نوزے زمان عظمت آسمان نوزے اوزا و تیشی نا اختیار کو نشتے دمرا واللہ میں ورائہم محید اللہ را گرہ ان کے دے خلق لرضا ہر طرف نا خلق خبر کی کزی سے دے کنڈول لیں او انسان کزی سے دیر پا غرور کی راشی تکبر کی راشی چرت بزی زیزینو دقا مرگ لبرازی زیزینو آبازو لبرازی ہوئی بل تربیت لنشتی دیوی ناسد مرن تختم نالا رب العزت و توین اے خلقو کتاسو تخت ای دا مرگنا ان کنتم تفرونا کتاسو تخت ای دا مرنانو فَإِنَّهُ مُلَاقِكُمْ دا مرگ تاسو پس روان دے خواہ مرگ بدر راضی مرنا تختنشی کولے دا می خودے شوے دے خواہ زیزین دق زیتا برازی او دق زی کی بسر دے بل زیدی نشتی نو واللہ میں ورائہم محیط اللہ دا ہر طرف نہ دے خلق لرا گرون کے دے بل ہوا قرآن مجید بلکہ دا کم سچے ویلے کی گی دا قرآن کریم دے بزرگی والا دے دا بزرگی والا قرآن دے دا کامل قرآن دے قرآن مجید دے
فی لوح محفوظ دا پاغا تختو بچ ساتل شو کې ده دا پاغا کتابونو کې ده لوح محفوظ وته وي هغه تختی دی چې بچ ساتل شي دي مخکې سورتونو کې خبر تیر شي و لوح محفوظ ده نو لوح محفوظ ته بل چاہے انسان و تنشت لے ادراک نشتی د انسان که څوک وای بعضی خبرې کوي ځان به وای غلط به وای یا به په بل مقصد باندې لګیای بل مقصد به وای بعضی پکې داسې د شرک خبرې هم کوي واللوح محفوظ کې وای ګوتی وای نه لوح محفوظ کې ګوتی نشي والے سو دی ورانه یو څوک پکې لیکي د چا تقدیر بدلای بل څوک نشي کولای لوح محفوظ یا تقدیر چې هغه محفوظ دي بچ ساتلی شوی دي نو قرآن کریم التکیو دا غزین راغه لګ دا غزین راغه په یو پیر باندې نزدې اسمان ته ليله القدر کې راغه او دا غزین بیا لګ لګ د ضرورت مطابق را نازلې دو زمکه تراته درش کال کې پوره شو قرآن کریم داسې کتاب دی چې دا محفوظ کتاب دی په دې کې هم سو کرو تو بدل نشي کولای لیکن اب خلق بہو کی ظاہری طور باندې په خط کې په نقوشو کې تبدیلی بہو کی په خطونو کې په الفاظو کې تبدیلی بہو کی کم چې کاری را لیکلی شوی لیکن چې وینو ویل کېږي بیانا چې مخامخ کې عالم ته مخامخ کې قاری ته مخامخ کې حافظ ته مخامخ کې آپ پتہ ولګي او دا شو صحیح نه ده قرآن کریم د دې حفاظت لوز الله په خپل کړل الله و ما نازل کړل ان نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون الله موږ نازل کړل موږ به حفاظت کو سورت ختم شو سورت کې غټ دو خبرې وي یو پکې اصحاب الاخدود خبره وا او یو خلک لګیا دي مؤمنان په فتنه کې اچي مؤمنان تنگي چا چې مؤمنان تنگ کړل نو داغي د پر عذاب ده ان بطش ربک لشدید یقینا استاد ربرانی والخامخ ډیر سخت دی انه هو یبدئ و یعید یقینا الله اول پیدائش کوي بیا به دوباره هم کوي وهو الغفور الودود هغه الله بخون کې ده الودود مینا محبت کو ان کې ده ذل عرش عرش والده المجید بزرگ والده فاعل لما یرید کون کې ده سچ اراده کې سچ غواړي حال آتا حدیث الجنود آیا راغل تا تا خبر دا لخ کرو دا فرعونیانو دا سمودیانو بل الذین کفروا فی تکذیب بلکہ آن کسان چی کفر کرنے دی پا تکذیب کی دی واللہ من ورائی محیط اللہ راگی رون کے دے دے خلق لنا دا اللہ دا ہر طرف نا دے خلق لنا راگی رون کے دے پورا پورا آغستون کے دے بل هو قرآن مجید بلکہ دا قرآن کریم بزرگ والا دے فی لوح محفوظ پا تختو محفوظو کی دے بچ ساتری شو کی دے اللہ رب عزت مولا قرآن صلی اللہ علیہ وسلم